أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين بشكا هاغ كسان كفروا چه كافران دي بآياتنا فآياتنو زمون باندي فسوف نسليهم زردا چمون با دنکو دوی لرا نارن اورتا کلما هر کلا نضجت چه وسوزی جلودهم سرمن ددوی بدلناهم من با بدل کو دویتا جلودن سرمن غیرها علاوه دینا لیذوقوا العذاب د دې د پاره چې د وسکه عذاب لرا. ان الله بشکا الله پاک کان عزیزا د زورور حکیما حکمت والا. والذین اوها کسان آمنو چې ایمان راوړل دي وعملوا الصالحات او عملنا کینیک سندخلهم زردا چې داخل بکو مونږ دوی لرا جنتن تا تجری چې بهیږي با من تحتها الانهار لاندې دا غینا نهرنا خالدین فیها ہمیشہ باوی دیو پدے جنتونو کے ابدن ټوله زمانہ لهم ددوی د پارا فیها پدے جنتونو کے ازواجن بیبیان بوی مطهرتن پاک کړشوی وندخلهم او منبا داخل کو دے جنتیانو لرا ظلن ظلیلا سورو اگدوگ دوتا. ان اللہ بشکا اللہ پاک یا امرکم حکم کئی تاسو تا اند دے خبری تو ادو الامانات چی تاسو حوالکر امانتنا الى اہلها اہل دا غویتا. وَإِذَا حَكَمْتُمْ او هر کلا چې تاسو فیصله کوئ بین الناس پمنځ د خلکو کې ان تحکموا دا چې تاسو فیصله وکئ بالعدل په انصاف باندې. ان الله بشک الله پاک نعم ما یعظکم خیسته نصیحت کئی تاسو تا بیہی پدے قرآن باندے. ان اللہ بشک اللہ پاک کان دے سمیعا اوردن کے بصیرن لدن کے. یا ایوہا الذین آمنوا اے مومنانو اطیعوا اللہ تابداری وکئی د حکم د الله و اطیعوا الرسول او تابداری وکئی د حکم د پیغمبر یعنی قرآن او حدیث. و اولی الامر او تابداری وکئی د خاوندانو د حکومت منکم چستاسو ندی. فَإِن تَنَازَعْتُمْ پس کچرت تاسو اختلاف وکو فی شیئن پیوسز کے پردوہو نوی سی دغا پیسلا او دغا اختلاف الاللہ اللہ تا یعنی قرآن تا والرسول او پیغمبر تا یعنی احادیث تا. ان کنتم کئی تاسو تؤمنون ایمان لرن کی باللہ پا اللہ باندے والیوم الاخر او پورز د اخرت باندې
ذالک دا فیصله وړل قرآن او حدیث تا الله او رسول تا خیر ډیر غوردا واحسن او ډیر خیسته دا تاویلا په انجام کې